بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. الله دې چې روغ جوړ بیاست. راځو انجینر صاحبانو اډوکیټ سافټویر ته او په اډوکیټ سافټویر کې تیر ویډیو کې به مونږ په ډایمنشن سټایل باندې خبرې وکړې یا ډی پریس کې یا راس فارمټ ته او دلته ورته ډایمنشن سټایل اوکې کوي. تم چې اوکې کې دلته مونږ په څه باندې خبرې وکړې موډیفای کې فکر کوم په ایرو سمبول باندې خبرې وکړې سمبول او ایرو باندې. نن راځو په ټیکس باندې خبرې کوو چې ټیکس څه شی ده. لومړی موږ ته وایي ټیکس څه رقم انوټیټیو غواړي که سټانډارډ غواړي. نو دا موږ فرق ویلی چې سټانډارډ څه شی ده او انوټیټیو څه شی ده. انوټیټیو چې د صفحې سکیل غټ کوچنی کې دا هم غټ کوچنی در سره او سټانډارډ خو په مادي حالت کې پرېږده. بل تاسو په دا درې بټونو باندې دلته د ډاټ باندې کلیک وکړئ. دلته د ټیکس هغه درته ښیي چې څه رقم غواړي. ایریال تاسو کوشش کوئ یا ایریال یا ټایم نیرومن څه کوي استفاده کوي. دلته به ټایم نیورومنز یا استفاده کوي یا به هغه استفاده کوي چې بیا دا پرنټ کې ښه راځي. همداسې غواړئ ریګولر بولډ ایټالیک غواړئ څه رقم غواړئ هغه ورته انتخاب کړه. زه بولډ ایټالیک ډایرکټ به دلته به شي هم به بولډ شي هم به ایټالیک شي در سره. ورته هم خالي بولډ کا را سره بولډ کېږي. انوټیټیو غواړئ که انوټیټیو کوئ دلته تاسو کولی دا انوټیټیو کېږي در سره ما کمانډ ده. که هایډ ورکوئ دلته هایډ تاسو ورکولی شئ. او بل د اپ سیټ ډاون دا شی د ده باندې چې تاسو کلیک وکړئ دا به داسې درته سرچپه غوندې راولي او که چېرته لرې کې ایسته کېږي ترې او که بیکورډ دا ورته انتخاب کې مطلب دا به داسې درته په بیکورډ شکل کې درته راولي. مطلب لکه شیشه کې چې وګورئ. همداسې ویټ فیکټر د ویټ فیکټر چې زه دوه کوم دا داسې ستریټ شکل کې درته راولي. همداسې ابلیکیټ د ابلیکیټ کې زه 15 درجې کوم دا ټیکس به په 15 درجو کې څه کوي درته زاویه به ورکړي. نو تاسو چې سره هم غواړئ زه ورته صفر که صفر او اپلای اوکې که نور ځتي هماغه ډیزاین تاسو سره اخلي. دا مې اپلای کو دغه ټیکو سیټ کړم او کانسل مې کړم. بل موږ سره آپشن ده دلته ټیکس کلر د ټیکس کلر دې سره سپین ده کنه تاسو راسي ریډ کا راسه ورته سیانو که هر یو تاسو انتخابوي هلته انتخابولی شي. کلر سره راسه مختلف کارونه تاسو ورته استفاده کولی شي. دلته راسه هر یو رنګ چې تاسو غواړئ هغه تاسو ورته یوز کولی شئ. انتخاب که هماغه رنګ ورکړئ. بله پیل کلر ده دا رنګ خو صحیح ده. د دغه شاوخوا بیکګراوند ته څنګه کلر ورکوي زه ورته یم سور رنګ. سور رنګ ګوره د ده شاوخوا بیکګراوند ته دا ډول څه رنګ ورکړ شو. ته کولی شي دا ورکړي کولی شي دا ورکړي. هر رنګ تاسو څه کولی شي یوز کولی شي هم استفاده کولی شي. ټیکس هایډ ده کولی شي د دغه ټیکس هایډ څومره غواړئ. دلته راسه هایډ ورکړئ زه ورته یم 3 تاسو 3 ورکړئ ډایرکټ به د ده څه شي هایډ به څه شي بیخي به ډېر غټ شي در سره. تاسو به کوشش کوئ دومره به ورکوئ چې مطلب نه ډېر غټ وي نه ډېر کوچنی وي. زه ورته 0.2 کومه. نو دا مې ورته انتخاب کړه. اوس بله خبره دلته ده د فراکشن هایډ سکیل دا ولې کار نه کوي. زه راځم پیډ ته هغه ته راځم مطلب پرایمر یونټ ته. پرایمر یونټ کې که چېرته زه له ډیسیمل څخه وروسته انجینرینګ ارکیټیکچر یا فراکشن انتخاب کړم دوه څخه یو ما دلته د کسر په شکل کې ښیي. بله تاسو چې ټیکس ته راسئ دا آپشن به کار چې کې سټارټ کړی. اوس همدغه د قوس یې درته ښیي مطلب دغه کسر دا څومره غواړي غټ غواړي که کوچنی غواړي. دا تا ته څه کوي غټوي کوچنی کوي. نو د دا آپشن دنده دا شاید او که چېرته تاسو پرایمري یونټ کې دلته ورته ډیسیمل انتخاب کړي بیا به څه هغه آپشن به تاسو سره کار نه کوي. نو ګورئ انجینر صاحبانو زیاتره وخت تاسو چې هغه ورکوئ مطلب انټرویو ورکوئ تاسو نه داسې آپشن پوښتنه نه کوي چې راز د ټیکس هایډ څومره ده. نو تاسو ته داسې مشکل درته وایي چې مطلب د دغه دا ولې کار نه کوي. تاسو نه داسې مشکل پوښتنه کوي در سره. نو او که چېرته دا ټیکس شاوخوا فریم غواړئ چې هغسې داسې وینې شاو داسې فریم به ورکړئ. زه به دا ورته هغه کوم نن کوم مطلب رنګ مه ورکوه داسې فریم به څه کي وربکي ورسره. نو د په واسطه کې فریم ورکول کېږي. بل د ټیکس پلیسمنټ دا خو ګوره ټیکس اپیرینس و او اوس د ټیکس پلیسمنټ مطلب دا ماته ځای پر ځای کا ټیکس چېرته ځای پر ځای کا. نو دا همدغه آپشن چې اوس دا خو سنټر کې دی ټیکس که دا چېرته غواړئ دا ټیکس چې ماته دغه لاین په سر راسي تاسو ورته اباف کلیک کړئ. دلته راسي تاسو وګورئ زه ورته اباف کلیک کوم دا به ټیکس چې لاین چې په سر راځي. اوس زه اوکې کوم او بیا سیټ کړم او بیا کانسل کوم. زه راځم چېرته ډایمنشن ته ډایمنشن کې ورته ډایمنشن لینیر اخلم ډایمنشن لینیر او ورته وایم چې دغه ځای نه تر دغه ځای ماته ټیکس څه اندازه معلوم کړه. اوس ګوره دا چې کې په سر باندې دا هم په سر راغلی دا هم په سر راغلی. تاسو کولی شئ چې هغه په سر ته راولئ. زه راځم ډي انټر ډایمنشن سټایل. ډایمنشن سټایل کې بل موږ سره د آپشن د موډیفای ته راځم. په موډیفای کې موږ سره بل آپشن د اباو کوي آوټ سایډ کې بهر راولي. همداسې ورته جسټیفای کوي جسټیفای ورته انتخاب کوه. بل بیلو کوي دا ټیکس چې د ډایمنشن لاین څخه کت راسي زه ورته سنټر په منځ کې صحیح ده. بله خبره هاریزنټلی دا ټیکس دی په منځ کې وي که د سر رایټ طرف ته وي که چپ طرف ته دی وي. اوس خو دا خو ورټیکلی مطلب دا د لاین په سر وي
هغه وي منځ کې دي او که لاندې دي وي او دلته هاریزنټلی دا دی پر ښي طرف کې که چپ طرف کې که دلته ورته اکسټنشن دلته داسې رایټ او لیفټ نه دنوشته خو دلته اټ اکسټنشن لاین 1 دا چې د انتخاب کې ګوره اکسټنشن 1 ته به راسي زه دا اوکې کوم او بل هغه سیټ کارن او بیا کلوز کوم دا به تاسو وګورئ هغه به چی شي چینج به شي ورسره هر او نو دلته د اپشن دنده هم دا ده چې تاسو ته رایټ طرف ته راوړي چپ طرف ته د اکسټنشن دا اوس اکسټنشن 1 ده او دا اکسټنشن 2 ده ته وایي چې اکسټنشن 1 او اکسټنشن 2 څنګه معلوم کړم تاسو په کوم یو لومړی کلیک کوئ اکسټنشن 1 څخه چې په دویم کلیک کوئ هغه اکسټنشن 2 سه نو دا د اپشن دنده ده بل زه ډي ډایمنشن انټر کوم دې مې چې کله انټر کړل هغه څخه وروسته بیا څه کوي دلته ما سره راځي موډیفای ته راځم او موډیفای کې ټیکس کې زه ورته دا هم ماته څه که سنټر صحیح ده منځ ته یې راته راوله بل ویو ډایرکشن د کونه انجنیرس باندې تاسو به ورډ پروګرام ویلی هلته ډایرکشن د ټیکس څه وه پښتو کې رایټ ټو لیفټ انتخاب دی دلته لیفټ ټو رایټ اوس انګلیش هغه د تاسو نو لیفټ ټو رایټ انتخاب کې دا هغه اپشن دنده ده بل موږ څه دا د افسیټ فرام هغه مطلب ډایمنشن لاین دا څه شی ده زه دا چک تر ایسته کوم بیا څه ورته کوم دا ورته اوکې کوم اوکې او بس سیټ کارن او بیا کلوز کوم دا اوس به څه چې ماته به سنټر ته هم راسي تاسو انجنیرسبانو دغه منځ فاصله وګورئ دغه نه تر دغه ټیکسه پورې دغه منځ فاصله تاسو ته ښیي دا فاصله دې څومره ډي ډایمنشن انټر کړئ تاسو چې انټر کړئ راسئ دلته هغه موډیفای نه به وروسته تاسو چېرته راسئ ټیکس ته چې راغله بیا راسه آفسیټ ورکړئ دلته زه ورکوم دا دې ما سره څو سي 2 دي سي 2 که اوکې که سیټ کارن که کلوز که اوس به دا چی سي تا سره به د دومره اندازه واخلي مطلب دغه اندازه دومره ډیره کړه چې مطلب یعنې له هغه اندازه له هغه څخه هم ووتله نو تا ته دغه اپشن دنده دا ده که چېرته غواړې چې دا څه کې کم او زیاته کې کولی شي د څخه استفاده وکړي راځم موډیفای ته ګوره پریویو کې هم تاسو ته هغه شي نو تاسو به دا خپل داسې ایډجسټ کوئ چې هغه کې سم هغه راځي زه ورته یم 0.09 انټر کومه دا که 0.09 او بیا څه کومه مطلب دا انتخابوم بیا اوس ما سره اډجسټ کېږي یا سمیږي بله د ټیکس الاینمنټ د ټیکس الاینمنټ څه شی ده ګورئ انجنیرسبانو زه راځم دا اوکې کوم او دا سیټ کارن کوم دا کلوز کوم زه راځم دلته یو لاین ته فرض که دغه لاین ده دا لاین ما ورته ویلي چې ما سره دی زه راځم دا ټول انتخابوم چې تاسو کنفیوز نه شئ انتخاب مې کړ راځم لاین ته یو افقي لاین دلته دومره ډرا کوم بل راځم انټر کوم او بل دلته عمودي لاین ته سیټ ډرا کوم دا مې انټر کړه اوس راځم ډي ال آی ډي ډایمنشن لینیر انټر کوم هغه څخه وروسته ورته وایم چې ماته د ده څخه اندازه واخله د ده اندازه یې راکړه بیا سپیس بټن وهم اوس ورته وایم د ده اندازه راکړه د دجې نه تر دجې اندازه راکړه انجنیرسبانو ګوره تاسو دلته څه وایي دا اوس ټیکس ما دا خو افقي رسم دا خو یې منځ ته راته راوستل زه ورته وایم چې دا هم څه وکړه دا ټیکس چې په هر ډایرکشن مې راوسته ډایمنشن ته راځم یو بل لاین راخلم او ارتو اف کوم زه ورته یو عمودي لاین څه کوم ډرا کوم بالا زه ورته یم د ډایمنشن راکړه ډایمنشن یې په چی اخلم په ای لاین باندې اخلم اوس د دا اپشن دنده څه ده دا اوس ټیکس تاسو وګورئ دا هم هاریزنټلی دي افقي دي دا هم افقي راغلي او دا هم افقي راغلي خو که زه ډایمنشن ته راسم او ای لاین ورته انتخاب کړم ای لاین موډیفای ته راځم موډیفای کې چېرته راځم بیا ټیکس ته راځم ټیکس کې ای لاین ورته ښیم مطلب دا چې لاین مې په هر رقم و ټیکس هم په همغه ډایرکشن راوله نو ټیکس به په همغه ډایرکشن به ټیکس در سره راځي زه دا اوکې کوم او بیا څه سیټ کارن څخه وروسته کلوز او تاسو اوس وګورئ دا ټیکس ګوره دا خو افقي مخکې نه وه دا داسې افقي اوس راغله عمودي اما د ټیکس اعلان یې کره سره د اما د اعلان څه مربوطه چې لاین په هر ډایرکشن په همغه ډایرکشن ټیکس راته راوړه دا ګوره په مایل شکل کې راته راوصل نو تاسو به همیشه اعلان څه کوئ انتخابوئ ورسره ډي ډایمنشن ته راغلم او ډایمنشن کې زه څه کوم ورته دلته موډیفای ته راځم او موډیفای کې زه ورته وایم چې دا اعلان کړه ته تاسو کولی شئ دلته اعلان کې بل آیسو د آیسو شارټکټ څه ده مطلب د هغه مخفف انټرنیشنل سټنډرډ اورګنایزیشن دا یوه اداره ده چې ټول سټنډرډونه ورکوي فرق ته یو شرکت جوړوي د فرنیچرو نو ته باید د آی اس او څخه یو سرټیفیکیټ ولرئ چې تاسو څه وکړئ د هغه تاسو سټنډرډ درکوي مطلب چې په دغه اندازه ته څه وکړي هغه فرنیچر جوړ کړئ د موبایل نه ځان ته سټنډرډ لري کمپیوټر ځان ته سټنډرډ لري همداسې کړکۍ هر څه ځان ته یو سټنډرډ لري نو دا کولی شي تاسو له دغه څخه بیا تاسو یو سرټیفیکیټ واخلئ نو تاسو به همیشه د کې اعلان کلیک کوئ تاسو کلیک کوئ او بیا سیټ کارن کوئ
کلوز کړئ نو دا به اتوماتیک څه وي په همغه ډایرکشن به څه شي تاسو سره به راسي نو دا د آپشن دنده وه نو دا اوس موږ د نن ورځې درس که چېرته ویډیو مو خوښ شي ویډیو سره لایک کړئ او څه ملګري سره هم شیر کړئ د څو نورو ویډیوګانو څخه برخمن شئ او کوم انجینر صاحبانو زموږ یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی نو زموږ یوټیوب چینل د سره سبسکرایب کړئ تر څو نور ویډیوګانو څخه برخمن شئ نور مو په لوی الله تعالی سپارم ښه وخت کې چارې